السلام علیکم ملګرو زم تاسو او تاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې د الله هر کله وای مو سره دا یو خور ناشته د ډېر مجبورین راغلی دا ډېر زیات قرضونه دي په ادا یو ورو د کینسر بیمارو دا غل پاره قرضونه رښتلی وو تقریبا 100 لاکھ روپے قرض دی جی تقریبا 100 لاکھ روپے قرض په دای باندې کې ول سره خلکو ما په ډېر لګ چې دا مرګری وو اینه رښتلی خاص 100 لاکھ روپے په دای باندې پات دي او دای د ګټي وټه سوک نشته یو بل روړ دی هغه هم نشه کوي پټری دی او د ګټي وټه سوک نشته دی او دای قرضدار ډېر زیات تنګي او مور ده په کور کې مور هم بیمار ده دا خوراکي خپل هم بیمار ده ټول ټیسټونه چې ما سره کم پراته دي دادی کې دای د مور کاغذونه هم دي ا دې خپل هم دې د املاس د پټو سفر ته او مور د سړي بیمار ده نو ډېر زیات تکلیف کې دای ټایم تیرای سم د مخ کې دای د پیسو د وجه دای وی چې زبر ډرامو لاشم دای یو وړو کې کوم ډرامه کې کار کړم نو په هغه باندې ډېر زیات خلکو غلط ریاکشن کړو غلط ویډیوز په جوړ کړو کنزل به نه کړو ټول پښتنو نو دا خوراکي وجه زه په ډېر مجبورې نه تلوم نو نور خبرې دای سره کوو السلام علیکم تاسو چې کوم هورو کنه کینسر نو هغه تقریبا سونه کار زو پتا سو پارسنی پارسنی پاتې دی او دا کوم دی خو پارسنی ها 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 دا دې پاتې دی صحیح صحیح عمر مون بیمار ده کور کې پرتا ها جی او دا ګټي وټي څوک شته تاسو نشته بس ما به وسم کومه او دا بیمار شوم نو څه کړم زمو کولای نه زمو پتا سو لکه نور خلکو کار وکړ کو ها کار کو خدمت مجبوری ارشنه دې ما سره مدد وکړه نو دای هم سره کانټیکټ وکړو دای فریاد تاسو له موږ ضرور رسولو دای چې کوم اوس دای وایي چې چې ما سره چې مدد وکړو کې پښتنو نو کې دای چې زبر امر لاړ شي نو تاسو ټول غوړیانو ته ریکوست دی پلیز چې دای سره د خپل وس مطابق د سره مدد وکړي ځکه چې دای دې غلط فیلډ ته لاړ نشي تاسو له پته راځي تاسو موږ غندل کیږي ما د دې مسلمانانو نه غوښتل دا دا وکړم ما یې چې راځم سبا په ما باندې راځي بالکل
خیر نمبر ورکې هغه باندې خیر راغلی شي او ګنا څوک زما سره مدد نشي کولی نو ماته یې یاد کړې دي کوم دانه بالکل تاسو خبره کړې ده چې موږ سره شم کولې ما وروره زما جوړه نه مازال دي بالکل بالکل نو دا یو خپل خور مور مې صحیح نو زما جوړه نه وتا ځا چې زما د موږ جوړه نه وتا ځا چې زما مور دې راځي ځا صحیح دا تصویرار څه په تاسو باندې کولی شي چې ورته دې ویني صحیح دا باندې ویډیو زما کړې ده صحیح او بار کې موږ ویډیو کولو چې دا مې سمانه مې په خبرو شي بس ما ګیا غړي دې کړ صحیح او مې زما نه زما مدد کم نو تاسو ټول ریکوست ته چې څوک څومره کسان هم دا ویډیو ګوري نو دایله ریکوست ته پلیز چې د ځړنا ور سره څوک مدد کول غواړي د نمبر دی ویډیو کې تاسو ولا کال کول شي او که څوک مدد نه کوي او اسې تنګور لپاره کوي نو پلیز دایله هم ریکوست ته چې پلیز دا سم کوي چې غلطي د چا مجبورې نه غلطه فائدہ ما خل نو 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 نور سره شو کولی زمو په سواس نه کیږي په لکه دې سره دا نه تاسو بالکل نو زما په پوره هانسټي دا کار ماستر کړی دا په ایمانداري سره کوم نو زما په پکې خپل ځان یې فائدہ نشته صرف ورسره دا یو غریب आवाज چې کومه غریب د خپل درلو نه دیږي یو غریب غلط کارونه کې د خپل غریبۍ له لاسه د خپل کیچن د خرچې له لاسه خپل ته محتاج نه شي بل تر غلط کارونه کې په دی ولې موږ روتیو تاسو له پاتره چې نو سبا داش دا فیډ ډیر زیات بدنام دی پس او مکه پس او دا باندې د خپل کو وجه باندې سپازټیو نیگیټیو تھینکینګ په وجه باندې دا شیل ډیر زیات خراب شو یار یو کس نن سبا یقین نه کوي ویډیو ډیر خلک ګوري خو څوک یقین نه کوي وای دا ډوک ډوک دا فراډ دی نو په دې وجه باندې موږ دا فیملی نمبر ډایرکټ ورکو چې څوک کم کیږي دا فیملی کنسپټ کم کلیری او چې څوک مدد کوي چې غم کلیری او چې مارا پیسې د متاثر کس دا ورسېږي اته ډیر کسان وځي چې چې مالا پیسې را دي چې په اړه کې شک کوي چې یا جنید بلا پیسې رسولي کنه نه به رسولي نو زه ځکه دا افیکټډ کورنۍ چې کومه کومه متاثر خاندان یې راي نمبر پتو ورته ان شاء الله تاسو نمبر ور پتو ور کو څوک مسله کوي یا تنګول کوي یا سم کوي تاسو نمبر کې دی بلاک کوي تاسو دا غره چلو کوي چې څوک تنګول کوي دا راي نمبر بلاک کوي نو چې څوک کوي تاسو را ډایلیکټ را بيتا ما سره ومه کوي
تاسو سره مدد کوي او ما سره هم کوي ما داسې د کار وکړو ما سره به خلک ان شاء الله تاسو سره کوي ما سره به رابطه کوي نو ان شاء الله تاسو ضرورتونه به الله پاک پوره کوي دا پښتانه به پوره کوي دا څومره مسلمانانو کوم منځ زیات یقین دی دغه خامخا د ما مدد کوي بالکل بالکل کندل ور پسې کوي نه غانې ور پسې کوي نو چې بل بیا نه وي کز جنو خامخا همدا پښتانه په غوسه کیږي ټول به غوسه کیږي ولادي داسې څوک هم بونت لګي د دوه غټې مجبورۍ په وجه الله پاک په ان شاء الله ستاسو مسلې حل کړي موږ سره ولاړي دا موږ داسې څومره هیلپ هم کیږي موږ در سره کوو او دغه ویډیو زموږ خلک پرې ګوري ان شاء الله امید ساتو چې ډېر خلک پرې ګوري او ډېر تاسو سره مدد وکړي ستاسو دا مسله حل شي نور که څه وي تاسو به چې پشاور امین صاحب شو جی بس دا یو وړا اون تی ویډیو تاسو سره مون شیر کړ دی خور فریاد مو پکې سره شیر کو ویډیو کتل دی زیاته مهرباني او دا چا چې سمره وسن کیږي پلیز دی غواړم کای سره مدد وکړئ دی زیاته مهرباني والسلام